دا وخت تاسو لا اهم خبر درکو چې د خیبر پختونخوا میډیکل کالجونو د پاره د ایټا ټیسټ منسوخ کړی شوی دی. ټیسټ به اوس پاکستان میډیکل کمیشن د بندوبست لاندې ترسره کیږي. په دې حق له نور تفصیل اخلو د خپل نماینده محمد ارشاد نه. جی ارشاد، څه تفصیلات دی په دې حق له؟ بالکل خیسر احمد صاحب، د خیبر پختونخوا د میډیکل کالجونو لپاره چې په تیرو وختونو کې ایټا کم ټیسټ اغستلو هغه منسوخ کړی شوی دی. ټیسټ چې کوم دی دا به اوس پاکستان میډیکل کمیشن ایکټ 2006 لاندې اصله کیږي. دا شانې په ټول ملک کې به چې څومره میډیکل کالجز دي د هغې لپاره به یو ټیسټ کیږي. په تیرو وختونو کې به په مختلفو شعبو کې خپل ټیسټونه کېدل، نو دا ځل به د دغه میډیکل کمیشن ایکټ لاندې صرف دغه یو ټیسټ کیږي چې باقي به طالب علمان حسالي او هغوی ته به په دغه باندې او په دې اړه باندې چې د اعلی تعلیم محکمه ده د خیبر پختونخوا، نو هغې باقاعده اعلامیه هم جاري کړې ده. دینا وړاندې چې په خیبر پختونخوا کې کوم میډیکل کالجز دي، خیبر میډیکل یونیورسٹی او داغه سره چې ملحقہ کالجونه دي، داغه لپاره په 13 اکتوبر باندې چې کوم ټیسټ او داغه منعقد کېدو اعلان شو، داغه نه وړاندې یو ځل مخکې هم د دې ټیسټ په 13 سپتمبر باندې د منعقد کېدو اعلان شو، او داغه نه پس دا بیا کینسل شو او بیا په 13 اکتوبر باندې کېدو. خو اوس دغه د پاکستان میډیکل کمیشن ایکټ 2006 لاندې دغه یو ځل بیا منسوخ کړی شوی دی، او ټیسټ به صرف یو ټیسټ هغه تل کې یا به ټول ملک کالجونه لپاره وي. ډیره مننه محمد ارشاد د تفصیلاتو راکولو.